د تحصیل شبقدر غیو روام او ما سره په سټیج باندې ټول سیاسي ګوندونه سماجي مرګري پټول ته د مینې خلوص. السلام علیکم مرګرو، ډېرې ښایسته او زبردست خبرې وکړلې. خو دا کوم دلته چې موږ نن را غونډه کړې ده، نو دا د تحصیل شبقدر د بقا جنګ دی. او دا یو خبره ته کوم ګوره، دا جنګ به نن ګټو. که دا جنګ مو نه ګټو نو موږ شبقدر بیلو، او دا د واپدي خلاف. زه دا یو خبره کوم چې دا زموږ جنګ دی، د واپدي خلاف او دې کین خلاف تاسو مونږ جنگ دی. مونږ خپل حق واړو، تو سره مونږ سیاسي خبرې نه کوو چې مونږ سیاسي کوو یا مونږ ظلم کوو یا مونږ دلته سیاست کوو. تو سره زمونږ مرګرو مذاکرات وکړل، مذاکرات سره وشو. زه دکاندارانو ته هم دا یو خبره کوم او د شبقدر عوامو ته وایم چې مونږ دلته راغونډ شوي، مونږ دلته راوتي ادارې تحصیل شبقدر د هغه ماشومانو، د هغه خویندو میندو، د هغه بوډاګانو دپاره مونږ راوتي چې هغه نه احتجاج ته راوتی شي، هغه نه چاته پرېد کولی شي، نه چاته سوال کولی شي. او مونږ او تاسو د هغې دپاره سیاست هم کوو، منډې هم وهو، احتجاجونه هم کوو. نو که مونږ او تاسو نن هغې ته د هغې د حق د دې کسین نه وانغوستو، نو دا یو خبره درته کوم ګورې، سیاسي جوماتونه هم ټول ولاړ دي، زمونږ د بازار تنظیمونه هم ټول ولاړ دي، د تحصیل شبقدر عوام هم ټول ولاړ دي. نو مونږ به د تحصیل شبقدر دا جنګ بیلو، دا جنګ به مونږ نن ګټو انشاء الله. او دا خپل حق پکې نن په زور باندې اخلو. دا بنی روڑا چې موږ اوسه مذاکرات کوو. مذاکرات موږ لیک سیم سره کوو نو مذاکرات لا موږ له ایسی راځي. دته باندې زموږ اعتماد بالکل نشته. ته موږ سره لیکل هم کړي، ته موږ سره مذاکرات هم کړي، او بیا ما باندې په ټوپک په زور باندې ویل دي دا مذاکرات کړي او په ما یې دا لیکل کړي دي. نن به انشاء الله کې خیر موږ په دې روډ باندې ناست دي. دا تر نه ده، دا هغې پوره موږ ناستو پر ژمنګله ایسی نی راغلی او ایسی نی راغلی او موږ سره لیکل نه کړي. زما مرګرو، د مرګرو خبرې وکړلې چې موږ احتجاج دی او دا موږ پوره من کوو. دا بالکل پوره من دی، پردیک سیان خلاف دا بالکل پوره من نه دی. دا د دې دفتر نه په سکانو او بلوتو باندې روباسو چې زما شبقدر حق باندې نه راکوي. کوه د سکانا اوچت کې ناس د ته خلاف پټ چلل نن پر پوره احتجاج کوو اور دې دفتر نه به وباسو. دا کارن د شبقدر دی، دا دفتر نه شبقدر دا وابو دی. دا هر څه من دی ټیکس په بیاسو باندې دلته ناست دی او په موږ باندې بدماشه نه کې. نن به د تحصیل شبقدر د عوامو بدماشي دلته شي کې او در خیال بیا درته انشاءالله.